بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سلورمسی پارا سوره آل عمران آیت نمبر 172 الّذین استجابوا الّذین کم خلقوچی استجابوا حکم امانلو لِلّٰهِ دَ اَللّٰه وَ الرَّسول او د رسول مم بعد ما پس د هرینه چی اصابهم ارث يدل حقيته قرح زخم للذين دهغ طول خلکو دپاره چاچی احسنو نکيوکلا منهم دهغینا وتقو او پرزګاری اوکلا اجر العظیم ډیر وی اجر ده نو ازو حد ذکر شروع په دې سوره ال عمران کې ازو حد کې مسلمانانو وختي هغه د غټو شو بیا د صحابو انتزامي غلطي په وجو باندې هغه کته راخو شو هغه جګټل جنگ هغه بهادت ته convert شو او مسلمانانو ډېر سخت زخمي شو سمیدان له لاړو صغرته تختهدل برهال الرخيق المختوم کتاب کې دګلې دغه خبر او ټاپ انډرستانډینګ دا چې ابو سفیان چې د دی ابو سفیانو خالد بن ولید چې د دی کمانډرانو د دی مشرکینو د دی د غټلې جنگ چې کوم دی ولې پریخود لکه مسلمانان almost د کرش کړو ختم کړو او د دی باوجود د دری میدان نه واپس لاړو وې د خبره اېکسپلین شې ونه را د دی خبره س جواز تاریخ کې نشته چې دا ولې دی لاړو نوبرحال د مشرکین د میدان هود نه چکم نه دی لاړو او د مدینې نه تقریبا 8 میل فاصله چې دی 2 کړه ندی خبرو کې مشوره وکړه او تاسو سابوره کې وي دا خو زموږ نه ډیره عجيبه موخه ده لاس نه لاړه په پکار داره چې مون د نبی علی سلام طاقت بالکل ختم کړو او ورته چې فورن ته واپس حمله وکړو ندې یو کافر دی بل ته چې هرہ ټول رات لیلکه تاسو ول غټلې جنگ پري خو دو ندې یو ورتوي وځه خوند راتلم ختر روان شوم زه تا بسره روان شوم ندې بل ورتوي لکه تر روان شوم زه تا بسره روان شوم دا ذخیره د جنان کې مونږ نه سی بلی کې دي بهر حال الله تعالی د دې په اړه خبر واچولا سچې کی غل الله کې د دنیا هر هر فعل او هر کول هر چیز د الله تعالی په با حکم باندې لري د الله د حکم نه بغیر یو سیز کې دین نشي بیا مسلمانانو سره او پیغمبر د وخت پیغمبر سره د الله تعالی دا وادر چې طالبو نصرت کوم او ستاسو ایمداد کوم نو زه دا یو ایم نصرت او ایمداد او چې د دې په ځل کې الله واښولو دی راځو دغه په مدینه کې نبی اسلام مشوراو کړو صحابه سره چې اسنه چې د خلک موږ بس واپس راشي ناراضه چې موږ ور پسی لاړو دا یو انتهایی نازکه موقع چې صحابه ګور مات ګور دی زخمیان دی ستړي دی او ګر شي کاستیم خول لوګان خو پورا لگا د تورو د نيزو د غشو گزارونه خوللو او د دې باوجودم نبي عليه السلام ورته فرمایي چې راځي زور پسې نګور الزی نستجاب للله چا چې حکم اومنرل للله د الله نګور حکم ختا پیغمبر علی السلام کی چې راځي ور پسې زو دل تک للله د الله معلومه دا چې د نبي عليه السلام هرف قول هر فعل هر حکم د من جانب الله دی دا دا الله طرف نه لري نو بهر حال للذین احسنوا منهم بدیک چا نیکی وکړه صحابه ټول پټول نیکی کړی دا وتقو او شو چې دا الله نه وریدو نو حقیقت کې تفسیر عثمانی کې لیکل دي چې په حقیقت کې صحابه ټول داسیو نو بهر حال بیا خو چې کم نه نو د جنگ اونښو د غزې کې او مشرکین چې کم نه لاره الذین قالا ها خلق چې وی ویل له مونږه ها خلقو ته ان الناسه چې بشک مخالف خلقو قد جمعو جماکل د لحکر لكم د پرستاسو فخ شو هم پس او یریګه دهغینه فزادهم نو حری نورم زیات شول ایمانن په ایمان کې او دا هر مؤمنان دی شاید چې خلکو اویل چې ګوره د مکی کافرانو ستاص په مقابله کې فوج جمع کړی دی د حقینه اویريږي نو دې خبره د حق ایمان نور هم زیات کړو او سویل وقالو حری وویل حسبن الله کافی دی موږ د پاره الله ونیعما او هغه ډیر هوکیل کارساز دی متفهمو قران کې مولانا سی بکری دی چې کړه د اوحدنا ابو سپیان واپس راتو مسلمانانو ته چیلنج ورکو چې چی آئنده کال با پب در کې زموږ استادو مقابله خوبیا ابو سفیان چې کله د دی وادي و خراغنه همت یې نو او یو وجه دا و چې په مکه کې قات عمر راغلو لهدا ابو سفیان د دی خپل واده خلافین ځان بچ کول د پرداس چلوغو چې د مکه نه مدینه ته یو کاسو لګ یاسو کسان یې ولګل او مدینې دا خبره مشور وکړه چې مشرکین او قریشو ستاسو خلاف دومره لوی فوج جمع کړه دې چې ټول عربیا مکابلان شي کولی مقصد دا و چې صحابه او یوريږي وګوره کله چې د مؤمنان خلکو یړولو فخر شو هم چې د دې خلکو نو یریږي نو د دې سره د اغي ایمان نوروم سی واشو زکه چې د دې ٹرسٹ په پا سوپر پاور باندې و سوپر پاور صرف الله پا دی نه چې ګور کله تاسو راستا په شابه نه سوپر پاور لري نو ته چرت د مخلوق نه نشئ ری دي ایمان بس ته نور مې سیوا کیږي نو پازیدہ د دې چې دی یریدی لو چې د اور غټ فوج استاسو خلاف جمع کویند د دې ایمان نور مسيوا شو او دې سو وی قالو حسبنا الله ونعم الوکیل هردا پرېشانې په وخت کې دا وظیفه ډیره ویل په کار دي حسبنا الله ونعم الوکیل حسبی الله ونعم الوکیل دا ویل په کار دي اې بر بخری شریف کدي ابراهیم علی السلام چې کرا نمرد دی ورته وښتو او دا ورده بمبړې بړیږي او ابراهیم علی السلام نه کپړې اوم استوي او, او دې کې جبرئیل علی السلام راغی چې تاسو خدمت وکما ابراهيم عليه السلام مت فرمایي حسبي الله ونعم الوكيل. ا لازم ما ده فار کافی ده خارر کارساز دی. فن قلبو بیا هرې واپس شول. مبرحل ابو سفیان د قبیله چکم ده د بیا راله نبی اسلام د دي خلاف 1500 صحابو او جماعت تیار کو ابو سفیان سر 2000 او صحابه چکم نه باقی ده دي تناستو خودې یو قافلتي تجارتي قافلاره له مساهبو غي سر تجارتو کو بلې پیسې وغټلې او به سپیان کابلجه کم نه غرااله خو بس جګړې زيتو نځینه شو واپس چ کم دی خپل ملګرو سره لاړه فن قلبو حری واپس شول بنعمتیم من الله دلته په احسان سره او فضل سر او فضل سره لم يمسسهم او اونرسیدلو حقيته سو ان ستکلیف د صحابو دا ټول گی واپس شو د الله په احسان سره او د فضل سره فضل سره زهیرت الجنان لیکلې دي چې چونګې دیدی بلې کافېلې سره یو تجارتی کافېله راتله اغې سره تجارت لندینو کو ندی په سیمه غټلې دا د الله فضل له او د دې ته سو نقصان اومه راسيدو سو اونسه تکلیف ورته هیڅ اونه راسيدو وتتبع او پروي وکړه هغه رضوان الله درجه من ده الله واللہ اللہ ذو فضل عظیم خوندې د ډېرې فضل دے. انما بهشکه چې ذالیکم دا خبر ورکون کې شیطانو شیطان دی یو خوفو اولیاء او هو چې يروي دوستانو نخپل یقینو کړه دا هم شیطان دی چې تاسو د خپلو دوستانو نېری د شیطان دوستان مشرکین دي ندا کوم کسان چې د مکین را لوک مدینه کې مسلمانان يرولو ندا شیطان او دديده ملګری اولیا چې کوم دي د شیطانانو نه دي شیطان نه خپلو شیطانانو نه يرول ډاکټر سره رحمت الله له ترجمه کوي دا یقینو کيده هم شیطان دي چې تاسو د خپل دوستانو نه یری فلا يخ فلا تخافوهم پس مو یریږئ تاسو د حقینا وخافوني او او یریګل معنی الله وی زمانه ویریګي سوپر پاور یم ذکر نه کوم انسان چې د دې سوپر پاور نو ویری د مطلب دار چې د تاسو رندر شو دته سرټټیو کو چې دته سرټټیو وګور وس نور خلق پریږده د نور خلقو نصبامن کېشه ان كونتم کچری تاسو مؤمنین مؤمنان ولا یحزنک ای پیغمبر غم دین غم جن دی نکړیته الذین اخلقکم چی یساریعون منډې وخی زغلی خپل تګادو کی فلکفر په کفر کې د کفر اختیارولو کې هغه جکم دی مختلف پلانینګ کې اوس دغه منډه تړي د کوفر د پاره دی ندی بارکه ته هم جن نشي ان هم بشک حریبا لين يدور الله شيئا هیڅ کله د الله هیڅ نقصان هیڅ توان نشي کولې يريد الله الله غالي الله يجعل لهم حزوه چې نو جوړي حغې د پاره صبره حزوه حساب فی الاخرت باخرت کی اللہ دا غورجه باخرت کی ولہ حسب برخبرنکی ولہم عذابون عظیم او د حریده پاره ډیر لوی عذاب دی الله تعالی ماته تاسو په یوه مره تو فکره کیه واهردوان الحمدلله رب العالمین